تازه او بد خبر د افغانستان او ویسټ انډیز ترمنځ ټیسټ لوبه څنګه شوه دا هر څه را سره په دغه ویډیو کې وګورئ ګرانو زړه ته رانږدې مینوالو السلام علیکم. د افغانستان او ویسټ انډیز ترمنځ د هند لکھنو ښار په اکانا میدان کې څلور ورځنۍ تمریناتي لوبه د دواړو لوبډلو ترمنځ په مساوي ډول اعلان او په درېیمه ورځ پای ته ورسول شو. په دغه لوبه کې لومړۍ پچه د ویسټ انډیز لوبډلې ګټلې وه او په خپلې د توپوهنې پریکړه کړې وه. ویسټ انډیز په خپله لومړۍ پاڼۍ کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو 108 منډې وکړې چې له ډلې کریګ بریویټ 46 او شیمرون هیټمایر 38 منډې ترلاسه کړې او همداراز د افغانستان لپاره حمزه هوتک 4 یمین احمدزي 3 او ضیاء الرحمن اکبر 2 لوبغاړي وسوځول. بیا افغانستان په خپله لومړۍ پاڼۍ کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو 158 منډې وکړې. همدارنګه بیا ویسټ انډیز په خپله دویمه پاڼۍ کې 290 منډې وکړې چې له ډلې یې سنیل امبریس 46 روسټون چیس 50 او رحکیم کورنوال 44 ناسوځېدلې منډې وکړې. ویسټ انډیز د افغانستان لوبډلې ته 308 منډې هدف وټاکه چې په ځواب کې افغانستان د درېیمې ورځې تر پای پورې د 3 لوبغاړو په سوځېدو 182 منډې وکړې چې له ډلې یې احسان الله جنت 4 ابراهیم زدران 6 او رحمت شاه 11 منډې وکړې. یا د تمریناتي لوبه 4 ورځنۍ وه خو د درېیمې ورځې په پای کې د دواړو لوبډلو تر مشورې وروسته پریکړه وشوه چې یا تمریناتي لوبه پای ته ورسوي او د دواړو لوبډلو ترمنځ دغه لوبه مساوي اعلان شوه. د یادولو ده چې افغانستان او ویسټ انډیز د هند د لکھنو ښار په اکانا میدان کې د نومبر په 28 نیټه ټیسټ سیالۍ پیلوي چې دغه سیالۍ به د ډسمبر تر لومړۍ نیټې پورې دوام وکړي. نو ډېره مینه او مننه چې ویډیو مو راسره تر پایه ولیدله. تر بیا او بل ویډیو د الله په امان.